عالمان دا تفسیر فرمائی دا دینا چی اللہ تعالی گواہ دے دا دی گواہینا دا نبیانو معجزات مراد دی آیات بینات مراد دی قرآن کریم ذکر کری دی معجزات اور کریو کنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے معجزات اور کریو مخی عیسیٰ علیہ السلام لے معجزات اور کریو موسیٰ علیہ السلام لے معجزات اور کریو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے معجزات اور کریو موسیٰ علیہ السلام دور کی دا جادو دا سحر چرچا اغلے دا سے معجزات ورکڑل دا سے نخی والا ورکڑلے چا اغا دور تمام ساہران اغا حق حیران شلل عاجز اکڑل نو کینول وے کا جواب پسرگونو مانی جمعو موسیٰ علیہ السلام اگا امساو غرزولا وی تاثر سنخشتے فرعونوی امساو غرزولا اجدہا جوڑ شخلے واز اکڑا فرعونوی یاری وی اوہولوی جادو دے جمع کے جادوگر دا مصر ٹول لے لے جادوگر پا زرگونو عالمان دا تفسیر وی جمع شورتا موسیٰ علیہ السلام من حیبت را گئی یار رالا یا اللہ دمرا مخلوق دا بزد سکو ما اللہ فرمالے موسیٰ یارے گما تخپل امساو غرزو دا پزرگونو رسائی امساگانی ددو دا دا جادو کھیل چے دوی کم جو کڑے دینو تا جواب کے خپل یو امساو غرزو امسائی چے غرزولا یا ددوی در رسو امساگانو ناغا جادو آغس یا غیون غختل نو غڑپ اکڑنو سنبال اکڑل تیر اکڑل مخلوق ایران شو دا سنگ چل لے خو موسیٰ علیہ السلام دا موسیٰ علیہ السلام دا دور ساہرین انصافو پکی پوش لچ زمانگ دلیل غلط تے کمزورے دے دد چانا دمرلوی جادو ازدہ کچ زمانگ پا جادو بنے غالب دے زمانگ دلیل کمزورے دے دا سڑے پا حق دے فوراً ایمان راڑو قرآن ہوئی ایمان راڑو آمنا بموسیٰ و ہارون منگ ایمان روڑے دے پر رب دا موسیٰ دا ہارون مانی برب موسیٰ و ہارون منگ ایمان روڑ دے پر رب دا موسیٰ و ہارون وَتَاسُ ایمان راوڑو مخکد دین چما اجازت کڑے وے درتا وَإِنَّهُ لَكَبِيرُكُمْ دا تاسو مشر دے تاسو تے جادو کھولے دے مشر دے اس پر سر گورم آغا دا یو منٹ مسلمانان آفرین پاغو مانی دا کوئی پیمان آفرین آغا ایس پروانش دی فقز ایمان تقاس اے فرعون تچ سکے نوکا منگ ایمان روڑ دی منگ تا پتہ لگے رسڑے پا حق دے سڑو دمرا خلقو جوابی کڑے دے دمرا لیلی ساہرانو جوابی کڑے سڑے پا حق دے زبستاسو خیلاسو گسخ پا کٹکم بیا بم پانسی کم دا کجورو پانسانگو کی پانسی بدل درکم
او لوی عذابونه بدل درکم هغوی فقض ما انت قاض سچ کئی وکا ایس پرواہ نشترے تچ منگ سر کم ظلم کئی نو دی دنیا کے بکئی دی دنیا کے نو دا خود ظلم داستانونو نا دا دنیا ڈکا دا دی دنیا دا ظلم داستان تاریخ چ سڑے گوری حیا رازی بیا نن سبا چکم ظلمنا گوری حیا رازی پر قطرو معشومان وینی بئیگی پا زنانو وینی بئیگی پاشوی ٹوٹی ٹوٹی کڑی دی اور ٹوٹی ٹوٹی کئی او دا سیم کڑی دا کابل کی او دور کی چا دا مسلمانانو بچی دا جولو بچی دا سیخیری او دا بلڈوزر پہ چلو لے او دا ٹماٹر پشان داگو پشانی چکڑیا کڑی دی آفرین ماشاءاللہ اللہ سنوی ورطا دا سویلی شی کنا سب ہے ہوا ہے خو چه وی نو ویلی بی بیا چه ویلی بی بیا بی ویلی نن دے کشمیر کا کم ظلم شروع دے برما کے کم ظلم شروع دے جوندی سیزی رونو سیزی جوندی سیزی اور کیوں غرد ہے ٹوٹی ٹوٹی کئی ایدہ اللہ سنو والا مات کی دا سی زری زری کی ٹوکا بنے ٹوٹی ٹوٹی کی انما اشکو بسی و حزنی للہ خدا منگا تا منت کو اتا دا انصاف والا بادشاہی ربا دا دنیا پا کم گٹ چپا مسلمانانو ظلم شروع دے خدا غیبی امدادی ہوکی من خو خپل پا ملک خپل کور وصلن شو ساتلے منگا دے کے بس سوکو منگ تی وصلہ غیر قانونی مت ساتا ہے پوشوی کہ منگلا اللہ دا قرآن والا حکمران راکا ناغبی اللہ کو فساد فتنی ایوبل بنوج نہیں او کافر لبا وصلہ ساتائی ذکر دخدے حکم دے وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْحِبُونَ بِهِ او وصلہ ساتائی ورزش کوئی چیا روائی بپا دے داللہ دشمن خپل دشمن تا تے اسڑے بے قانون رازینو تا سرب وصلی ویرو رخیال کو پا ما دے ساق نشتے بے قانون استمر دا خوک بشے خپل دشمن با پیارائی پاک رب العزت فرمائی او زما دشمن با پیارائی وصلت دیل او ساتا ورزشو کا من قوت ومن رباط الخیل من قوت ورزش پیدا کا ورزش ہو کا ناراست بلام مجوڑے گا شاہ اسماعیل با سو میلا جیمی کی پا دریاب کے لامبو اولا سار با موقع رازی دریاب کے با تختم دشمن نا موقعی دی آلاتو نا دسی رازی پا شگو کی با اخپیا بلا بیما نا پا شگو کی پا اوڑی کی اخپیا بلا منڈا بے پا میلونو والا شاہ صاحب دمرا بہادر سڑے ہو لاڑ شاہ پا بالا کوٹ کی خبر دے پوشو دے خلقو کار کڑے ہو اس کو بس آسان دین دستیات لجانت تروانی و دسی حوری دی یو حورا دا چڑے اور تیرانی گی پوشو یارونو دا دین دیر پا گرانی راغلے دی پا کم شیچ مخکنے امت سمشیرے دیغویر روحانی جسمانی عرص اصلاح چھ شویرہ اقی بنے بنن کی گی کہ پا بل یو شی بنے اسڑے علاج کیا علاج کامیاب نہ دے نہ دے کامیاب موز بیوی
عمره به اعلاني کړي چې دویمه عمره به کوي، حج به اعلاني کړي چې بل حج ته به تیاري، مونځ به یو اعلاني کړي چې بل ته به په مصلې ناستي، تسبیح به دومره اوږدي چې نارضا موړ ته به رسي، مسواک به دومره اوږدي چې نصیب ورسره ګرځي، لیکن پردي حق نه به ډکي، قسم په الله کې جنت را نه وویني. ستاسو شکې ځان له تپوس که د عمل کې علما دنیا دي جنت نشي لیدلی، جنت نشي لیدلی، بالکل نشي لیدلی. اکه ته وزنه وینم ته زما ورور ته دی الله ورسي، زه تا خبروم چې نشتا په دغه انداز نشته چې کوم موږ اختیار کړی، په دې انداز نشته. الله رضا موږ په حال خپل رحم وکړي. بس موږ چې ځان یو محتاج یو خپل رب ته بې وسه یو، لاچاره یو، خدای غیبي را باندې رحم وکړي. منگ نه چار چا پیر فحاشه سیلاب، د کنجرتوب سیلاب، د بیدینه سیلاب، د بدعت د رسم د شرک سیلاب، ټول سیلابونو کې یا رب گیریو په دې دومره په مصیبت او طوفان کې دنه که منگ تا ته یو ویو دقه زمنګ دا دین قبول کا خدایا، منگ بد زیت اونه غورځای، منگ چا پیر گن کې تلیو. پخوانی ایماندار ہوتا دا دومره کنډه تار نو سره موږ نه چا پیر دی، موږ خو خپې د خوځولو نه یو پاتې شوي. الله د خپل غیبي رحم زموږ ستاسو په حال باندې وکړي. الله اکبر. موسی علیہ السلام جادوګرو ایمان راړو، عیسی علیہ السلام لا الله تعالی د حکمت داسې معجزات ورکړه چې حکیمان حیران کړل. هغه د حکمت دورو د موسی علیہ السلام دور کې څه شی جادو دورو، نو داسې معجزه موسی علیہ السلام لا ورکړه چې جادوګر پړ کړه. د عیسی علیہ السلام دور کې د حکمت دورو، حکیمانو علاجونو دوایانې وي، لولي حکماو اغلی داسې دوایی ورکړه پوړون چې داسې به لاس راخ کو کنه وړون مانی مادرزات وړون چې د مور نه وړون پیدای داسې به چې لاس راخ کو هغه به ایغ نیغ شو. نو دا خو حکیمانو سره نشته. دا د برګي ابرس برګي والا علاج بدن چې برګ شي ندیم تر اوسه پورې لاس علاج نه دی راوته. دې برګي والا باندې به چې داسې لاس راخ کو سړی به سم شو. حکیمان یې کېنول. راشه دور د محمد رسول الله راغی صلی الله علیه وسلم، دې کې بلاغت او فصاحت حتی مو خلکو به مقابلې کولی. داسې کتاب ولا ورکو پلار د چا هغې جواب ونکړو. ټولې دنیا ته چیلنج ورکړی شو، اولې وی لس ایتونه راوړی، پلار د چا را نه وړو. زه تاسو لس نشئ راوړلی، لس ځکه وي عربو کې لس قبیلې وي، یو خاندان. محمد صلی الله علیه وسلم یو سړی چې د چاته زنګون نه دی مات کړی دومره کتاب راوړي، د عربو لس خاندانو قبیلو لس صورتونه راوړی. محمد خو روغ کتاب راوړه. ته خو د بلاغت او فصاحت کې ماهرې راوړه ونه شوه. وی ځئ ټوله دنیا جمع شئ، ټول عرب جمع شئ، یو صورت راوړی، یو راوړی. ټولې کینولو ارای نړه تر اوسه نه دی راوړی. امور دې راوړي موږ به یې وګورو چې هغه داسې یو صورت راوړي. نشي کېدی. په ځای کینول دي. د حضرت دور کې چې کم ترتیبو هغې مناسب معجزې والا ورکړي. بس دنیا معجزات تیره حضرت په حدیثو کې دومره راځي سړی حیرانېږي ورته. نو دیزے کی عالمان د تفسیر فرمائی قل اللہ قل ای شیء اکبر شہادہ
قل اللہ او اے اللہ تعالی گواہ دے شہید بینی و بینکم گواہ دے زمان ستاسو پمینز کی عالمان دا تفسیر فرمائی گواہ دے زمان ستاسو پمینز کی اللہ گواہ دے معجزات تن مراد دی بینات دلائل تن مراد دی اللہ رونو پخپل نرازی چوئے بڑگرامیانو مسجد اقصا والو محمد زمان نبی دے نرازی موسیٰ علیہ السلام تورات راوڑو ورطوی تاسوی کتاب پکار دے اللہ را کڑے دے موسیٰ علیہ السلام ٹک تے جی تاسو خبر کوئی منگ نسی نویو خو دا ستا منگ سا کسان بوزی او زمون مخ کی خدای پاک تا تووی چه دا موسیٰ لا ما دا کتاب ورکر دے چه منگ پا دی غوگونو واورو نو گورا زمون بزرتا پریوزی انو منگ خو بیا خوتا تا پتا دا منگ دیر خسریو یا اللہ پاک دا سیزونا اس دا ہوئی نو سا ترتیب جوڑ کا اللہ وی رائے والا ہر خاندان نئے بوتلو پوشوی سلپاسا ویا کسانی بوتلو لارل کبرا جرگمار پٹکی خواندانی بوتلو اے اللہ تاز دوتا لے گلے ماں تا مالا تورات را کڑے دے چی دوتا بیان کا اللہ وی آو اللہ کو تاسو خبر واوری دا یار جی تو خبر کئے واوری دا منگا خو کلک دا خبر کون کے اوی نو کاننو شک بزمنگا اوزی لوی رامیانو بنی اسرائیل لوی رامیانو خپکے گئے پا ما ازمک سا سترون بکی گی خو لوی رامیانو پوشوی کا پوانشوی لکا خوی نا ٹول منگ کی دی نو سجنا سب لگی دلے دے خدای دے خیر کی او سچ چلو پوچھرے چاتر لگی خو یو نیم با پکلی لوی رامین سمرے چی موسیٰ ستڑے کردے کنا تماشی دی کنا دا جتا قرآن تفصیلی واوری کنا او ہو یا اللہ دا سیزن خوز دا خبر کئی بی موسیٰ زب دوتا لغوانی سا کرشمہ خکارا کم لغوانی کرشمہ چا خکارا کڑا جو لکا تندر چی پیو لگی جو بنی اسرائیل ٹول مردار شلا موسیٰ علیہ السلام بے ہوش شو ادا نور مردار شلو یا اللہ پاک ادا سوشو اوس خورا بنے بل غم جوڑ شو وہ زمان پلرون نکونا تا بوتل برغار کے دے وجل را لے یا موسیٰ تا سنگا نبی دا دے سوکڑو دا خو زمان نسل تباکو اے اللہ تا چو وجل جو مقیبہ دی وجلو پا گن کے راق لما خدا پاک ادا سیزونا جواندی کا اے بیائی جواندی کرو بیائی جواندی کرو پوشوی لکه زړی د موسی علیہ السلام ستړی کړی دی معراج په موقع باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله بره لاړ او موسی علیہ السلام سره ملاقات شو پوښوي موسی علیہ السلام جاړي پته نشته څه غواړي تپوس کیږي تنا ولی وی اب کی لحاظ الغلام اب کی لحاظ الغلام او دا دی علق دا وجنا جاڑم نبی علیہ السلام سے معشوم نو خواہ زوان پا بارکیم غلام لفظ رات لیشی او صلیخ تو کارو نبر رے اگر تعلق ہوئی اب کی لحاظ الغلام زکا جاڑم چزما زڑا بنی اسرائیل استڑے کڑے دے زری زری کڑے ماں خو ما حمتو کو برداشت میں کڑو چه سب کئی دا محمد چه دا قوم بد سرس کئی او دے با برداشت کی او کنا پوشوی چه دے با برداشت کی او کنا داگی جواب نکیگی داگی جواب نکیگی آغور ذکر دی پینڈائی کی پروگرامو زتلیوم یو معشوم منگ لے چھے میرا اوڑا دن کورنا ما تے جی دا اتا اتنیم کال عمرو او دا قرآن یاد کرد دے 2 کالے وشلو ایسا روی دوم روانی ہوئے 2 کال مخ کی یاد دے او جی دا سی یاد دے چھے کم دیتا نا سوکتا پوس کی خطا کی گی نا بالکل غلطی پا کی نرازی
ماشاءالله دا د الله پاک کرم او احسان دی دومره بچی زیاد دی زه د سکول یو مکمل کتاب دی یو ماشوم یاد کی زاره بشنه کی نه یادیږي حالانکه هغې کې د خرو د پیشوګانو د سپو نور څه شی وی منظرو ګیدړانو نو کم نوم واخلمه خو زناور دی ځنګل کې دا مشهور چیري ټول د دو پکې قصه یي لومبړې دا چلو کو نو سپي دا چلو نو سپی ته مونږ کورم زموږ ماشوم پیژني چې سپی دې ته وایي څه نور څه شی ورته وښایه څه تعلیم ورته وښایه دا زموږ تعلیم دی ریټ او کیټ او سبا چې ګرځي دومره وښکلي پیټ هغه وي سیټ کاري وي ټیټ پوه شوي مولا صاحب دغسې توت تخیږي او کله بټنګی تخیږي کله څه شي تخیږي دا یو دور دی کېږي داسې شهیدم بینی و بینکم گواہ دے زمان ستاسو پا منز کی گواہ دے معجزات و آیات بینات داتی مراد دی وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنِ او آیا زما نبی دے مکی والا ہوتا اولنی مخاطبین غدی او آیا زما نبی دوتا وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنِ ما توہی دا قرآن شویدہ دا قرآن ما توہی شویدہ دا دی ولی شویدہ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ چیز پہ تاسو او یا روما ما تا قرآن وہی شویدہ چیز پہ دا خلق او یا روما دیکھ زیری دی دا حرباسم دے دا غو خائصم دے دا غوی سپینوالے دا غوی سروالے دا غوی صفاوالے دا غیم بیان دے دا جنتنو خوشالو تذکرہم دا دے کے دا جہنم یرہم دا دے کے دا جہنم سزاگانیم ذکر دی لِأُنذِرَكُمْ بِهِ چیز پدی قرآن منی تاسو او یروما او عربو چیز پدی قرآن تاسو یروما نمولا سے بتوم پدی قرآن منی دا خلق یرو دی قرآن منی دا خلق پوکا خلق راگے نو چا زان لسر واغستل نو چا سر واغستل پوشوی چا سر واغستل چا سر واغستل امت پسکی مبتلا کو دی قوم تا دا کمی مسئلی ضرورت تے علاقہ کے پتاو کا آگے بیانو کا شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ رحمت اللہ علیہ آگا فرمائی کمزوری نند ملیانو دادا چه دوی سڑی پا گیڑا کی دڑی نو دو دا سر درد دوئی ورکی دا نور کئی چه دا گیڑی دڑی خشی چه جامع صاحب پاتی شی نو بیا بدو سر درد گولے ورکو مجلس کے ناسو دے کمی ضرورت تے اگی بیان ورتاو کا قوم تا دا حلال او دا حرام مسئلہ و خیا دے علاقہ کے کم ظلم شروع دے آغا ورطا بیان کا کم رسم شروع دے آغا ورطا بیان کا ودون کی چرا ماخام نا پٹاکی شروع شی نو دریو بجو پوری رسی دے کے خوشا کے سو خوب نشی کولے بچوڑے پزانگو کیم خوب نشی کولے ملک جڑکی دے لپارا عرض درخواست کوم ملعون منظار مومنہ نبی علیہ السلام فرمائی لعنتی دے دا خدای قہر و غضب کے دے منظار مومنہ سوک چے بل مسلمان تضرر رسی دے سر سور ضرر رسی داستا زلہ بٹرام کی کلی نمرات یاد نہ دے دا چاواد سزے کیوں گولے را لے او معشوم منی ہو لگے دا مرش تاخو گڑا اکڑا تاخو خادی اکڑا او دا بل بچے دے خور سر یوزے کو
ته خو صفا جنتی وې د حورو خاوند دی دا تا کار وکړه مونځ څوک نشي کولی تلاوت څوک نشي کولی نوافل څوک نشي والله العظیم دریو بجو پورې نن سبا پټاخي او ډمان غړېږي 3 بجو پورې ماښام نه چې شروع واچي 3 بجو پورې بیا چته لغونې آرام کوي چې اوس به بیا غړېږي دا انصاف دی دې 3 خواوشاغو ځنې څوک پام سي که نه هغه به رانه مونځ وکړي خدای لحاظ وکړي موږ چې کوم نور جرمونه کړي دي جهنم له دا کافي دي او بل ته نورو ته دې کې ګوره په موږ د ټولو مسلمانانو حق دی عرض کوم منت کوم درخواست کوم خپل کلی کې عالم ته ووایه هغه عالم خپل د دې خبرې مشر کوي قومي جرګه پې وکړي څنګه چې ځینې علاقو کې شوې ده ودیشانو کې شوې ده هر کلی کې داسې وکړي قومي طور باندې بند کړي دا خلک د خدای نه یریږي دا خلق د رسول د ملامتیانا نه یریږي دا د قومي بند نه یریږي قومي بند په وکای نو بیا ودا نه ډیزي دا بالکل نه ډیزي شل کور دی یو مثلا ډزای نو لس به ډوړې نه خوري کدو د نبی په دین غیرت کې دوه ډوړې نه خوري دی برونه و ډزای زما خیال سره وبنه ډزای چنو لسواړه ول خوراک لندي ډېر دیګونه چاله پخې هغه تمام شپه پټاخي او ډزولې هغه تمام شپه میوزیک سنټر جوړ کړي او هغه ګډا او ډمامي غږیږي دا غومبه کدا په کیلومتر لري خلک ته نه تنګيږي کله خلا کله هغه خو تبا دي کله کې چې کور سره مسلمان ناس ته خوا کی هغه خو غرق دي خو لري کلی ته نه تنګېږي داسې درزارې خیږي ته پوه شوې قومي جرګه پې وشوه بند بشي کنې دا قرآن او حدیث بیانېږي ورته دا دو نه مني تبلیغیان غریبانان ګرځي سړو رسول الله طریقې کې کامیابې دي دو یا ښه خبره کوي امیر صاحب ته ښه وایه ته ښه وایه ته پوه شوې پته به ولګي خوند به وکړي خو منگ با اوزگار نہیں والتا جسا تماشا بھی منگ با اوزگار نہیں لوے تماشا دا قیامت تا تماشے میدان دے ورمان نے منگ با اوزگار نہیں پوشوی وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ اویا ما توئی شویدہ دا قرآن لِأُنذِرَكُمْ بِهِ چیز پتاسو یروم پوشوی تاسو پیویو ومن بلغا اواغ سوک لئنذرکم بی چیز پی تاسو یروم اولنی مخاطبین اغا دا نبی علیہ السلام دا دور خلق تے مکی والدی قرآن کریم ذکر کئی اِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا منگا قرآن پاربائی کے نازل کرے دے نازل کرے دے لَعَلَّكُمْ چخام خاتاسو اے خلقو تاقلون عقل نکار وعقل ایسا عقل در کے راشی دامی دیل نازل کرے دے چی عقل واخلی معلوم داشوا چی دا قرآن ورسری دے بنی پو ورسری دے بنی عملینو دق سڑے عقل مندی دے خود جہنم نزان ساتی بل دے قرآن وی زمان نبی فذکر بالقرآنی دے خلق لا نصیت ورکا پا دے قرآن فذکر بالقرآن نور سے ندی ویلی فذکر بالقرآن من یخاف وعید نصیت ورکا زمان نبی پا قرآن مانی آغا چالا چی یریگی
د الله د عذاب نه د قیامت نه سزاګانو نه ټول نصیحت ورکړه په قرآن پوه کا بل د قرآن کریم فرمایي وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ زمان نبی پدی قرآن بنی او یروا اغا نزدی رشتہ داران تو پی خپل بچی او یروا خپل بی بی خپل انگور خپل لور داستا حق جوڑی دا پی او یروا ددی آیت نزول او حضرت پاسد یا زمان لور فاطمی نیک عمل سر رازا دا بنوئی چزد محمد لوریم او بنی عبد المطلب او بنی آشم نور قبیلو تی آوازو کو قیامت تسم عمل سر رازائی دا بنوئی چمنگ دا محمد رسول اللہ زمنگ رشتہ دار دینو منگ با جنت تلاڑ شو نا پر نسبونو نشتے خواہ کہ دا ابو جال عجیز سے نبی علیہ السلام اخپلو تاوز تو بچا قصہ کری دا اخپلو دا بل سکنو اِنَّا ارسلنا نوحا الى قومه من نوح علیہ السلام دا قوم تلے گلیو انذر قومکا خپل قوم دے ویروا اے نوحا خپل قوم ویروا من قبل ان یاتیہم عذاب علیم مخکد عذاب علیم راتلو لنا دا قوم دی زمان بی او یروا او نوحا وی یروا پوائے کا دا چکم او کم نبی ترے کا نا آقا مناسب توم دے پواشوی رسولا مبشرین انبیاء منگ لگلی دی زیری ورکون کی و منذرین یر ورکون کی لئلا یکون للناس علی اللہ حجتون بعد الرسل دیر پارا چنشی دولا پا اللہ تعالی بنی دلیل پست لگلو دا نبیانو چا سبایو سڑے داو نوی ز خبر نوما انبیاء دیل لگل دی سبا سڑے داو نو از خبر نو پوشوی اکان للناس عجبا اے خلق لا پدے کے تعجبشتے ان اوحینا الى رجل منہم چمنگ یو سڑی تا پدو کہ وہی اکڑا انذر الناس خلق یرو وبشر الذین آمنوا او ایماندارو تعزیری ورکا ان لهم قدم صدق چدویلا زید رشتیاو دے قیامت کی قدم صدق زید رشتیاو دولا زید رشتیاو دے قیامت کے یا ایوہ المدثر اے کمبل اغسطن کیا اے کمبل اغسطن کیا یا ایوہ المدثر اے کمبل اغسطن کیا قم فانذر پاسا پاسا داخل کو یرو پاسا داخل کو یرو مناسب تم پاسا نو داخل کو یرو
نہ ملا سے آرام فرمائی لوگوں سے کئی جی ہوئی لگ آرام فرمائی فرمائی من پاسا دا خلق یرو اسی چگے مو آئے ملا سے العلماء ورثۃ الانبیاء اسی نہ وارث جوڑی گی رور سکار دیو خیا شیو خیا پدے نہ وارث جوڑی گی چتا پہ دا خلقو نہ جیبو نہ ڈکڑی دے بنے وارث نہ جوڑی گی دا کم نبی تقریر چا قرآن کریم راغستے دے دا غد دین بیان کرے دے بیائی قوم طویلی دی لا اسلکم علیہ اجرا تاسو نا پدے بنے ز دنیا نغوارما اے قوما چی دنیا نغوارما نو زمان خبرا و منائی تاسو نا خوزا دنیا نغوارم ولی نا منے دنیا دا نغوارم ولی نا منے تاسو نکو دنیا نوانو صاحب یاسین چکل خبر کئی اغم فرمائی اتبعو تابداریو کئی من دا غچا لا یسلکم اجرن تاسو نسغوارینا خبر دا دین در تکی تاسو نسغوارینا وهم محتدون او دا پس سملاری بنی دی چه غواری ناو تا پوکی پوش دا پس سملاری بنی دی غواری ناو تا پوکی دا پس سملار جسے ما غواری نا تا پوکی نو دا پس سملار بنی روان دی دا پس سملار روان دی کتا دیر خستا تقریرو کی آخر کے خدا بقصد سے شل روپے بیا ما تال تبار کیے دائیں رونو زوی نا کوم خو ما خپل جماعت لم کرد دلتا سو گوی کولشی زما جماعت زلزلہ کی چروان شیو دا یو سلور میاشتی کی ما پی چاہتا چولے دے ما چاہتا دے غی ندی ویلی زلتا کی مانی خلقو لوے ما بل لوے چاہتا 10 روپے پکی خپلے میوشو جا غام ورکم پکی بل لوے ما زان ندی ویلی دا سڑے پا منیش ثابت ہو لے پوشوی اب اللہ نبی علیہ السلام وینا کرنا سو زیر آزی پا حدیثو کے کڑے دا یوزل سکرالل ہجرت کڑے دے عاجزان دی شکست حالت نبی علیہ السلام برداشت نکڑا سخ زورن سر بیانیو کو خودے نہیں آ رہی گئے داستا سرون نے دی نظر دوستا حال لی خلقو سر چکور کے سزیاد سے شیو راوڑا ڈیری ہو لگے دے یہ رونو ڈیری ہو لگے دے من خوچس ڈیرہ ویناو کو جو یو 2000 روپئی لوشی ڈیری ہو لگے دا اگو نیغ جنت تزکت لی پوشوی نبی علیہ السلام غصہ واول خوچ دا صحاباو خرچہ اکڑا ڈیری ہو لگے دا صحابی ہوئی نبی علیہ السلام مخ مبارک دا خوشحالینا دا سے او پڑقید لکا دا سوار لسم سپوگ میں چی پڑقیگی ماشاءاللہ آفرین پاغا میندو چا دا صحابی روڑیو لکانو کہ کفر کے سختو نو پا ایمان کیوں بھی اکلکو جہالت کے سختو بے ترسی کی سختو خپل بچے بے وجلی اوہو بیادا سے نرم دل اشلا چرزن کدن وقت کی گلاس یو سڑے خپل رور لور کئی اگوی دے بلا ورکا کی دیش زمان از دیاد تے گئی اگوی دے بلا تاب قتل نہیں اگر وقت گلاس واپش ٹول مردی زد مرشما زد تنینا مرشما زما دی رور لور کا اوسو تا تراشی وکستا خوخی زما دیزے کی کور دے دا لگزے کی پیپ نیمینچی زمکا کی دن بیما تبا پہ لپاس ازان لو آخری بھی سنقصان بنگی نا زما پزیر بوتنو ستوری بدر تا درزی و خیمہ وی وی رونو زمن غاڑی تا وی بٹگرامیانو را تا پتا نشتے زکر دل تا سوگما تا حل نوی نو وی ماشاءاللہ ٹول جنت یعنیو مزیدی
ټول به جنتیان یو. اوس هندوستان حمله وکړي چې مړ شو جو سراسر حورو ته به روان یو. ټول جنتیان یو. ټول جنتیانو. راشه تا ته وښیمه محمد رسول الله فرمایي د جاهلیت په دور کې یو سړی دی د یو زنانه قسم راځي د سړي هم قصه راځي. زنانه ده هغه زنانه چې ټول عمر انټرنیشنل زناکاره ده کسب یې دقه دی ځان یې وقف کړ دی بی قرباني د هر چا کار نه